السلام علیکم ویورز امید لرم چې ټول بخیر روغ جوړ او خوشاله وي دا مال راغل یو مونږه د یو مرګری خواله پېښور کې په بورډ کې زمونږه یو مرګری هاسټل دی هغې ته راغل یو او دغه جوړه بنو والا دغه نه یي دا پینډا تیاره وو ستاسو دپاره نشته د ځان دپاره یې تیاره وو تاسو سره شیر کوو تاسو هم زمونږ سره وګورئ چې پینډا څنګه تیارېږي ایسته موسم دی ویورز باران هم راښکې کېدو والا دی نری نری ګلی هم وریږي او چرته ځئ راځئ مو ویورز تاسو چې کوم دا کسینې کنه دا د غسل لکی مروت سره تعلق ساتي او زمونږ چې کوم نن پینډه تیاری کی نو ان شاء الله هغه به دې تیارې نو مخکې چې تاسو پینډه تیار کړ دا کنه پہلے نه چانس دی السلام علیکم پینډه خو تاسو ته چې موږ خپل مطلب یو کلچر بولې مروت وا او بل پینډه خو ما ډېر تیاری کړې دي او تیاروم بیا درته او انشاءالله په ویور باندې بیا ګورې انشاءالله او که چا خوښه وه طبعدار یم راتلی سي زه بیا خپله ورته کوم او پینډه خو دا ته ورکاره کړه بس دا سمال ده او نور پینډه انشاءالله تیار